د پاکستان سره د نښتو دوام سپین بولدک کې د طالبانو او پاکستانی ځواکونو ترمنځ نښته شوې. جزئیات راسره همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. کندهار کې ځایي سرچینې وایي د دې ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د طالبانو او پاکستانی ملیشو ترمنځ نښته شوې ده. له سپین بولدک او چمن څخه ځایي سرچینو اطلاعات وروسته وویل، پرون پنجشنبه د زمري شپږمه د مازدیګر وروسته د دواړو خواوو ترمنځ نښته رامنځته شوې ده. له سپین بولدک هاخوا ځایي سرچینې زیاتوي چې په دې نښته کې یو طالب سرتیری او یو لاروی زخمیان شوي دي. د دغو سرچینو په خبره نښته هغه وخت رامنځته شوې چې پاکستانی ځواکونو هڅه کوله تر څو د سیلاب د اوبو مخه د سپین بولدک خواته واړوي. له سپین بولدک څخه یوې بلې سرچینې اطلاعات وروسته وویل، پاکستانی ځواکونو هڅه کوله تر څو له خپل قلمرو دې غاړې ته راواوړي، خو د طالبانو له لوري پرې ډزې شوې او یو لاروی پکې زخمي شوی. خو کندهار کې د طالبانو ځایي مسؤلین بیا یوازې د یو تن عام لاروي د زخمي کېدو خبر ورکوي. دوی زیاتوي په دې نښته کې نور چاته زیان نه دی اوښتی او نښته پای ته رسېدلې ده. د یادونې وړ ده چې ډېر کله د افغانستان او پاکستان ترمنځ د دوستۍ پر دروازه باندې د نښتو راپورونه ورکول کېږي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د ملا یعقوب په امر د طالبانو ځانګړي ځواکونه د بدخشان واخان سیمې ته لاړل او هلته یې د پاکستاني ځواکونو لخوا پر افغان خاوره لګول شوې نښې ړنګې کړې دي، هغه کار چې د هیوادوالو د تود هرکلي سره مخ شوی. درنو کتونکو، خپل نظریات مو راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د دغسې نورو معلوماتو او ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.